تازه خبر منځني ختیځ کې سخته او خطرناکه جګړه. امریکا منځني ختیځ ته جټ الوتکې او سرتېري لېږی. امریکا په منځني ختیځ کې خپلې دفاعي وړتیاوې پیاوړې کوي. دا چې تازه پینټاګون څه ویلي او کومې څرګندونې کړې منځني ختیځ کې څه پیلېدونکي دي بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د متحده ایالاتو د دفاع وزارت د جمعې په ورځ د اګست په دوهمه وویل په منځني ختیځ کې د امریکایي ځواکونو د ساتنې او د اسرائیل د دفاع سره د مرستې په برخه کې د خپلو دفاعي وړتیاو د لوړولو پلان لري. دا اعلان وروسته له هغه کیږي چې ایران او سیمه ییزو متحدینو یې په تهران کې د حماس د سیاسي مشر اسماعیل هانیا او په بیروت کې د حزب الله د قمندان فواز شکور د وژل کېدو وروسته د غچ اخیستو خبرداری ورکړی او په سیمه کې د پراخې جګړې نښتلو ویره زیاته شوې ده. د پینټاګون د مطبوعاتي مرستیالې صبرینا سینګ وویل چې د متحده ایالاتو د دفاع وزیر لوید آسټین به په سیمه کې د متحده ایالاتو ځواکونو ته د سرتیرو د محافظت د پیاوړي کولو په موخه د راتلونکو خوځښتونو لارښوونه وکړي تر څو د اسرائیل دفاع ته لوړ ملاتړ چمتو کړي او ډاډ ترلاسه کړي چې متحده ایالات دغه پراخېدونکي بحران ته د ځواب ویلو لپاره چمتو دي. سینګ د دغو خوځښتونو په اړه خبریالانو ته نور معلومات ورنه کړل خو زیاته یې کړه چې دا به د اړتیا سره سم د دفاعي وړتیاو په اړه وي. اسرائیل د سې شنبې په ورځ په بیروت کې د حزب الله قمندان فواز شکر وواژه او د هغه وژنه یې د ګولان په لوړو کې د تېرې اونۍ د راکټي بریدونو غبرګون وښود. څو ساعته وروسته د حماس مشر اسماعیل هانیه د ایران په پلازمینه کې ووژل شو. د هانیه د وژل کېدو په اړه اسرائیل تر اوسه څه نه دي ویلي. حزب الله ته نږدې یوې سرچینې فرانس پریس ته وویل چې ایراني چارواکو د چهارشنبې په ورځ په تهران کې په سیمه کې د مقاومت محور په نوم د ایران ملاتړ لرونکو اسرائیل ضد ډلو له استازو سره وکتل تر څو د خپلو راتلونکو ګامونو په اړه خبرې وکړي. له غونډې څخه با خبرې دغې سرچینې د نوم نه ښودلو په شرط وویل په دوه سناریوګانو خبرې وشوې، د ایران او د متحدینو لخوا همغږی ځواب او یا د هرې ډلې لخوا انفرادي غبرګونونه. د سوریې په پلازمینه دمشق کې د ایران پر کنسلګرۍ باندې له برید وروسته چې پړی پر اسرائیل واچول شو، ایران د اپریل په میاشت کې په لومړي ځل د اسرائیل په خاوره د بی پیلوټ الوتکو او توغندیو مستقیم برید وکړ. امریکایي ځواکونو له اسرائیل سره د دغه برید په وړاندې په خپله دفاع کې مرسته وکړه.